السلام علیکم دوستانو خراغ لاست امید لرم چې ټول بروغو جوړی دوستانو کچیر ته تاسو غواړی چې د ځان لپاره مستعمل یا یوز موبایل راونی سي یعنی واخلی او کچیر ته تاسو ځان لپاره نوی موبایل هم اخلی په دې ویډیو کې دوستانو زه تاسو سره درې داسې مهم او ضروری کوډونه شریکوم چې د دغې کوډونو په مدد باندې تاسو کولی شي موبایل مکمل چک کړئ د موبایل ټولې برخې چک کړي او هغې نه وروسته بیا تاسو فیصله وکړئ چې دغه موبایل زه ځان لپاره واخلم که وانخلم که دغه درې کوډونه دوستانو تاسو په موبایل کې چک نه کړئ نو تاسو هغه وخته پورې باید دغه موبایل وانخلئ د دې درې کوډونو په مدد باندې تاسو کولی شئ دوستانو چې موبایل نه اطمینان ترلاسه کړئ تر څو چې هغه ځان لپاره واخلئ خوږو دوستانو ورځو د موبایل سکرین ته او ټوله طریقه زه تاسو سره هلته شریکوم خوګو دوستانو اول نمبر دا یو کوډ دی کچیر د تاسو مستعمل یا یوز موبایل رانیسی او غواړی چې د هغې بیټری چک کړئ چې بیټری څومره هیل چې ده څومره جوړه ده بیټری برابره ده که نه تاسو به دوستانو ډایرکټ راشئ ډایل پټ ته په ډایل پټ کې به ولیکئ سټار هیش زیرو ټو ټو ایټ ستوری هیش صفر صفر دوه اته دا کوډ به ولیکئ دوستانو او بیا وروسته کې هیش کیکاږئ دلته وګورئ دوستانو په دغه برخه کې تاسو ته ستاسو د بیټری هیلت ښیي چې دغه بیټری څومره هیلتي ده لکه څنګه چې تاسو ګورئ دوستانو د دې موبایل بیټری هیلت چې دی شپږ شپېته فیصده دی مطلب پنځوسونه بره دی څه ناڅه ښه دی نو دا دوستانو اول نمبر کوډ راځو دویم نمبر کوډ ته دویم نمبر کوډ هم دوستانو د مستعمل یا د یوز موبایل د راخیستلو لپاره دی که چیرته تاسو غواړئ چې داسې موبایل بازار کې راونیسئ چې هغه مستعمل وي او د غلا نه وي قانوني ډول باندې هغه خرڅ شوی وي او تاسو غواړئ ځان لپاره راونیسئ نو تاسو باید دوستانو د هغې ایم ای آی کوډ چک کړئ د ایم ای آی کوډ چک کول لپاره به دوستانو تاسو راشئ سټار هیش صفر شپږ او بیا هیش دا به کیکاږئ تاسو به دوستانو د موبایل ایم ای آی کوډ راشي همدغه کوډ به دوستانو تاسو د موبایل بک یا شاته حصه کې هم چک کړئ که چیرته دغه دواړه ایم ای آی کوډ سره یو شان وو نو دا موبایل دوستانو صحیح موبایل دی د غلا موبایل نه دی یعنی دوستانو د دې موبایل مادر بورډ نه دی چین شوی د غلا موبایل نه دی صحیح موبایل دی تاسو اخیستلی شئ راځو خوږو دوستانو دریم نمبر کوډ ته او دا هم دوستانو ډیر اهم او مهم کوډ دی دغه کوډ دوستانو د نوي او د مستعمل موبایل لپاره دی که چیرته تاسو نوی یا مستعمل سمارټفون رانیسئ د بازار نه او غواړئ چې د هغې مختلفې حصې چک کړئ کیمرې چک کړئ ورته کیبورډ چک کړئ همدغسې دوستانو د هغې ټچ چک کړئ ټولې حصې ورته چک کړئ نو هغې لپاره به دوستانو تاسو راشئ ډایرکټ ډایل پټ ته په ډایل پټ کې به تاسو سټار ولیکئ بیا به هیش ولیکئ بیا به صفر ولګوئ او بیا به دوستانو سټار ولګوئ او بیا به هیش ولګوئ نو وګورئ دوستانو مکمل سکرین تاسو ته راغی زه لږ لږ تاسو دا معرفي کوم دې کې دوستانو تاسو کولی شئ چې رنګونه چک کړئ چې ستاسو د موبایل ټول رنګونه جوړ دي که نه دلته ریسیور ورته چک کولی شئ وایبریشن لرزې چک کولی شئ ډایمنګ یې ورته چک کولی شئ سینسر ورته دوستانو چک کولی شئ ټچ یې چک کولی شئ همدارنګه سلیپ موډ یې چک کولی شئ لاؤډ سپیکر یې چک کولی شئ همداسې دوستانو که لاندې تاسو راشئ دا بټن یې ورته چک کولی شئ د سایډونو بټنې چې دي د والیوم بټنه پاور بټنه همداسې دوستانو د فرنټ یا د مخې کمره ورته چک کولی شئ لو فریکوینسي ورته چک کوئ همدارنګه دوستانو دا مکمل وګورئ بلک کالر او ماس ټیسټ دغه مکمل ټیسټ دی دوستانو د دې کوډ په مدد باندې تاسو مکمل خپل موبایل کولی شئ چې چک کړئ امید لرم خوږو دوستانو چې له دې ویډیو نه به هم څه زده کړي وي ویډیو د خپل ملګرو سره مخکې شریکه کړئ چې هغوی ترېنه هم ګټه واخلي موږ په خپلو دعاګانو کې یاد ساتئ ښه وخت الله پامان